د عدلی وزارت سرپرست له لوی دورې د یو شمېر فارغو شویو دیني عالمانو په فراغت غونډه کې وایي چې اوسنی نظام د قانون له تشي سره مخ نه دی او د سرپرست حکومت ټول قوانین له قرآن، سنت او حنفي فقه اخیستل شوي دي. عبدالحکیم شرعي د خپلو خبرو په یوه برخه کې زیاتوي چې په ځینو وزارتونو او ریاستونو کې د اسلامي امارت د مشر له لورې قوانین توشیح شوي او هیله من دی چې په راتلونکي کې ټول دا قوانین تر یوه قانون لاندې راټول کړي. نه د قانون خلا شته، نه د قانون خلا وه، نه به د قانون خلا وي. که په دې باندې ته پوهیوې چې کتاب الله شته، سنت د رسول الله شته او دا اساس ده، او بیا هم ته وایي چې قانون اساسي نشته، خلا موجوده ده، تشه موجوده ده، یو پیراد په د خپل ایمان باندې تجدید نظر وکړه. د عدلی وزارت سرپرست دغه راز وایي چې د بل هر وخت پرتله په تیر نظام کې د یو شمېر کسانو له لورې ډېرې ځمکې غصب شوي او د ځمکو د غصب د مخنیوي کمیسیون هڅه کوي چې ټولې عماراتي ځمکې په ګوته او بېرته راوګرځوي. غصب شته، خا د دې څومره غصب چې په تېره اداره کې شوی ده، څومره غصب چې په تېره اداره کې شوی ده، دومره غصب د افغانستان په تاریخ کې نه ده شوی، د افغانستان په تاریخ کې. ښاغلی شرعي دغه راز زیاتوي چې ګلبدین حکمتیار ته یې څو میاشتې وخت ورکړی و چې خپل استوګنځای پرېږدي. نوموړی ټینګار کوي چې د جهادي څیرو درناوی کوي، خو زیاتوي هر کس چې په هیواد کې اوسیږي باید د سرپرست حکومت قوانین ومني. موږ د خود تر اخره پرې وخت ورکړو. دا وخت چې کله راغلو نو بیا هغه مشرانو دا وویل چې موږ ورته ځای تیارو، مناسب ځای، تاسو لږ حوصله وکړئ، هغې ورته ځای تیار کړو د دې په خوښه باندې او ورته انتقال کړو. نو اوس ته دا احترام بولې که بې احترامي بولې؟ که چېرته دا بې احترامي بولې نو دې مطلب دا ده چې په احترام باندې پوهېږې نه ته. په دغه پروګرام کې د عدلی وزارت سرپرست د خپل شخصي زندان شتهوالی هم ردوي او ټینګار کوي چې ځینې کړې هڅه کوي د خلکو په منځ کې اندېښنې راوټوکوي.